والجون كتش بيرنيسة تلوي نداخو سباية ومشي كولي أو كتش نسل زيادة ولي داخو غوية ومشي كولي بيرنيسة ما أبازي سبيتا كيدة دماني أخو سرتي نتا بيرنيسة دا دون أوراز دي سابت أزان دي وش لو بيرنيسة ناسي همان قبيقا بيرني وخلا د دې ځنه په پیښور ته چې د بریکوټ سره به ورته څه به خورو تا خدای دې غر که پیښور که خلکو ته وګوره دا پلاس یې څنګه دي دا تجارت یې څنګه دی دا غم خادي څنګه دي ډرډومه دي څه به خورو تاواني له به ورځو تاواني په ولا وخورو پرېږده تاواني نه موږ منډۍ وچ ته کونه خبرې چې راشي دلته تپوس دې وکړه چېرته تل پیښور ځانو په ټیکو ډیسکو دېنه لکه نر چا خدای دې غر کې یو سیر غوښه کور ته راوړه ټول واړه به دې سره شي کوي خورئ ته خېټې نه پوهېدې ته خېټې پوښتنې بس اوی جنکۍ کرښې رانه کوي موږ ورته چینده خوړو که څه شی وکړو وایي که دې خپه په کرښه کېښو لاړې اوس وې دا دوه سترګې سر ورکړه په کمال ځه ژوند سانه څه غواړي دا داسې شی نه دی یقین په خدای وکړه نوی غني خان وایي زه به غلام نه شم که غلام شو ټول جهان نو څنګه به نه غلام کوې څه تعلیه خو دې توپان د من لکه د شترمور به روان دی سر په شګو کې منډې نه سینه وباسه د توپان مقابله وکړه نن پښتون ګیر دی ټول په پوه کې ګیر دی دا هر طرفه څلوېښتو کال تاسو کې چا دا تپوس وکړو چې لکه دې ټوله نړۍ په موږ پسې ډبلې جوړه کړې ده ولې سندې نه وژني پنجابیا نه وژني بلونه وژني دا نه وژني کشمیری نه وژني دا نه وژني دا نه وژني پورې یورپ خو خدای بخر دی دا ما ولې وژني ها دا نوري خبره چې د اسمان نه کاڼې راځي زما کور یې ورته خوړلې دا دي راځئ که نه چې په دې کېږو چې دا ولې خدای ګواه دی په دې سواد په دې دهشتګردۍ یو څو کتابونه لیکل چې یو بیبي په زمانه خفه شوی وم ده ما بیس په بیس کتلي په ټوله مې لیکلی دی چې انکمپلیټ دا ډرامه چې جوړه شوې ده دا به نه معلومه دا چې دا وه چې سړي چاړه راوړه خوا ځاخېل کړې سړي یې جامه ته پلانې په دېوالي ولیکو سړی لاړ کړو داسې دي نیکۍ سړی نه شو لاړولې دیر نه چې د شپې مچازې کې ښځې ته وایي راشه ما ته په منډو کې ودرېږه دې سړی لالاو